سوزاکو بارګین درغلی ما او ډیر مرګری چې دین واغه د سوزاکو تپوس کوي نو دا سوزګي ګاډي ولاړ دي مرګری سره دا دې سلیمان کوي دا سه ماډل دی ماډل دی 670 97 ماډل او دا ګاډي دا 96 پرو ګاډي دی د دې تاسو ډیمانډ وې 11 لک روپے دی ډیمانډ دی او دا کم ماډل دا ویرو 91 100 قیمت دی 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 100 قیمت
گاڑی چې کم دی نو هغه کھٹی سبا کې روغ دی دې ملګری سره خبرې کو دا گاڑی ته خېما په نمبر یو گاڑی ته خېما دا گاڑی چې ولاړ لیدا کم ماډل لې او دا دې لګ ډیټیل لا ته وایا دې ملګری سره شي ها نوې گاڑی دې فرش ها 1991 1991 ماډل لې او د دې ډیماند سره دې 11 لک روپے ڈیمانڈ دے او دا گاڑی چي دے 9.5 لک ہاں او کٹ لے کو دغه دے روغ دے روغ دے نمبر شی ہو ساتنا شی ہاں نمبر شی دے ہاں او بیا چکم دے دا گاڑی چکم دے دا دې سر ڈیمانڈ کوي دا سر ماڈل دے ماڈل لے دی 6 لک 70 ہاں 6 لک 70 97 ماڈل ہاں او دا گاڑی دا 96 دے 6 لک 50 چیرک پچاس خواتا بل گاڑے اولا کا داغم کٹے یا دا شاد دوچ والا لی شاد دوچ والا لی دی پی نیم لاکا داغا خواہ سلور نیم لاکا خواہ دی خواہ چی دی پی نیم لاکا روپی دی واغا خواہ سلور نیم لاکا داغم کٹی خواہ شاد چی دی داغا چیان میں گاڑے دی خواہ دی یو زی کٹ سے شاد پپرے مانے دا وشپک لاکا خواہ نو مرگرو تاسو اے گاڑو ڈیمانڈو نا دت دی مرگرو ہوئی دی دی گاڑی ڈیمانڈ تاسو ہوئی دا یو 9.5 لاکھ روپے دی دا گاڑے چے دے دا رو گاڑے دے کٹنے دے دا گاڑے تے لگو خیمہ دن اس جوڑا دا غنی مے نہیں تیرو نہ بکم نی وی دی پوری نی وی تیرو نہ بکری دی دی ا نو دا دا سو کا تو دے مرگری دا نمبر دا سرزو شیئر کوما دی مرگری دا نمبر دا سرزو شیئر کوما ستا نم سدے او دا خپل نمبر لگو وایا نمبر گاڑی چی دے دا گاڑی ہم رو گاڑی دے دے تاسو ڈیمانڈ ہوئے 11 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے اور دا کم ماڈل تھا 91 دے تاسو پتہ ہے شی 4x4 ہے ہاں گاڑی چیتے ہیں بالکل سپا گاڑے دے سیٹن لگے رو گاڑے دے اور ڈیر خپلے گاڑے دے ماشاءاللہ نو کدا گاڑے اچھا پکاری مرگرون دا ازان کارزون خواہتا ہے انہیں بارگین ہوتا ہے دے دا بھی سروالار لے ہاں اس نام آباد موٹر بارگین لا بورڈ موٹر پہنے دے لگے تلے انہیں جوڑی گی گاڑی وہ سروالار لے بسو دا کو کار کئی اچھا پدی کی کم گاڑے خوشی نو آگا زنگ سر کانٹے کو گئی ہاں بیا زنگ سر دا گاڑے والا لے دا کٹ پہ دا کم ماڈل لے چیان میں ماڈل لے 100 قیمت تے شپک لگا دا کم قیمت چیتے ہیں پدی کے بطو ڈسکاؤنٹ کے خبر پہ کی کنا دا لاس پرائز تے ہاں دے کے ریٹ کئی سیدا بیا شی کم دے نو دا خوی سوزکی گاڑے دے دام تاسو کتے شی دا ہم کٹ گاڑے دے دے ماڈل لد لگوایا خا ماڈل او ڈیمانڈ وایا دا چے دے 97 ماڈل 97 ماڈل دے کٹے خا دے سو ڈیمانڈ دے 5.5 لاکھ خا تے نو والی مانی میں نہیں دے دی ماڈل لگیو خاص کمزوری اپا گاڑو دے ماڈل زبردست خا بیا ڈبل گاڑی چے دا کم ماڈل لے او دے سو ڈیمانڈ دے 95 ماڈل لے خا سلور نیم لاکھ روپے او دا کٹے صحیح دا
دیکھم ٹیرونه چې کوم دینو کمزوري دي ګاډه تاسو کتو سلور ټیم راغره په ډیماند دی گئی بیا چې دینو دا کم یو دی دا چې دا چې انلې ها د دې سو ډیماند دی په دې ملاتا سيدي بدر ديرة وبي مرغرة ستوتا او غادي وسكي هادا ديسو ولا كان يمانا سيدي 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 دا غاړه چې دا هم کټه دې ما غسو وې دا سوالې د 730 غسو یو نه نو مرګرو کوم یو غاړه پدې کې ستاسو خوخي نو تاسو پدې نمبر باندې کانټاکټ کولای شئ نمبر باندې ما منشن کو پدې نمبر باندې رابطه وکئ ان شاء الله دا کم ډیمانډ وای شي ته وې دا وې چې پدې کې خبره کیږي نو به یې موږ وې ډیسکاونټ کو نو امید ساتم چې دا نه ویډیو وستا سو ډیره زیاته خوښه شي او تاسو موږ ته په کمنټ کې وایي بل کوم قسم غاړې تاسو په کاري کوم غاړې تاسو ډیمانډ کوي نو دا هغه زمون سره تاسو په کمنټ کې دا هغه کوي ان شاء الله موږ تاسو ته هر قسم غاړې ویډیو چې دا نه موږ تاسو له جوړو الله حافظ